ملګرو دغه نوی نظم مې په نن سبا حالاتو لیکلی نو تاسو ټولو ته دې په پښتنه مینه باندې ډالۍ وي. د نظم عنوان دی دا زما او ستا د لاسه. نه د کشر او د مشر احترام شته، نه د چا په خوله کې ښه غوندې پیغام شته. هر طرف ته بې حیا بې حیایي ده، په نشو تماشو کې زندګي ده. هر طرف ته بې حیا بې حیایي ده، په نشو تماشو کې زندګي ده. دوکه کېږي به د خلکو په ورورۍ کې فرق نشته، په هلک او په جنۍ کې. نه د چا په زړه کې رحم او سکون شته، نه په عشق کې په لیلا باندې مجنون شته. دوکه کېږي به د خلکو په ورورۍ کې فرق نشته، په هلک او په جنۍ کې. نه د چا په زړه کې رحم او سکون شته، نه په عشق کې په لیلا باندې مجنون شته. موږ یو بل ته په زړونو کې ښه غله یو، په یو لوی شانته عذاب باندې اخته یو. ژوند مو څه دی خو خالقه په ازغو دی، دغه یو عمل په هر طرف شروع دی. موږ یو بل ته په زړونو کې ښه غله یو، په یو لوی شانته عذاب باندې اخته یو. ژوند مو څه دی خو خالقه په ازغو دی، دغه یو عمل په هر طرف شروع دی. قومي لوط نه پاتې شوي انسانان یو، په نامه صرف نیمچه مسلمانان یو. قومي لوط نه پاتې شوي انسانان یو، په نامه صرف نیمچه مسلمانان یو. یارانې او دوستانې تر خپل مطلبه، لټوو ځان له یو بل کې سل مطلبه. په نشو کې اموخته هر یو زلمی دی، دا زما او ستا د ژوند کولو ځای دی. یارانې او دوستانې تر خپل مطلبه، لټوو ځان له یو بل کې سل مطلبه. په نشو کې اموخته هر یو زلمی دی، دا زما او ستا د ژوند کولو ځای دی. اوس ته ووایه چې دا ګناه د چا وه، جوړه شوې ښه ښایسته ښکلې دنیا وه. اوس ته ووایه چې دا ګناه د چا وه، جوړه شوې ښه ښایسته ښکلې دنیا وه. خو بدرنګه شوه زما او ستا د لاسه، دا به نه وایي چې دا د چا د لاسه. دا به نه وایي چې دا د چا د لاسه. دا به نه وایي چې دا د چا د لاسه.